بسم الله الرحمن الرحیم. د سرسايې پر رابطه باندې مو حدیث د ابو سعید خدری رضی الله عنه چې صحیح بخاری نقل کړی دی په 1440 نمبر باندې ذکر ک وای كنا نخرج زکات الفطر. ابو سعید خدری رضی الله عنه فرمای موږ به سرسايې استله صاعا من طعام یا یو پیمانه خوراکا او صاعا من شعیر یا یو پیمانه وربشی او صاعا من تمر یا یو پیمانه خرماوی او صاعا من قط یا یو پیمانه قرط پنیر او صاعا من زبیب یا یو پیمانه وڅکی یا مویز. لہذا د دې حدیث پرانا کې پکار دا چې مسلمانان پیمانه سرسایه ادا کی. کور کې 10 افرادی 10 پیمانه غلا، 10 افرادی 10 پیمانه غلا. د کور سرپرست او مشر مکلف دی چې هغه د خپل اولادونو زنانو و غیرو د طرفه نه سرسایه ادا کی. ولیکن څوک خپل غلط دانه لري او هغه د پلار امور نه سرسایه ادا کی، غوره خبره ده. او یا د خپل وړو نه په خپل سرسایه ادا کی. یا یو زلمی دی هغه کولی شي چې بازار کې وریجې واخلي او فقیر ته واخلي، کور ته راشي وایي چې ما د دونه کسانو سرسایه ادا کړله، نوره تاسې ادا کوي. نو دا کار جایز او روا دی. دو تنبیهګانې وړاندې کوم. یوه دا چې غنم یا د غنمو وړو یو حیثیت دی، جوار یا د جوار د وړو یو حیثیت دی، شولې یا وریجې د دې دواړو یو حیثیت دی. پیمانه به وي. یوه تنبیه دا ده چې وړه او دانې دواړه یو شان حیثیت لري. دویمه تنبیه دا ده چې د ځینې صحیح روایاتو شیخ البانی رحمه الله په صحیح الجامع کې راوړي دي، همدارنګه فضيلة الشيخ عبد العزيز حفظه الله په مسله د صدقة الفطر کې راجمع کړي دي، او ځینې نور علماو او شیخ البانی رحمه الله هم په قول کړی دی. هغه دا ده چې نیمه پیمانه غنم هم جایز دي. غنم یا د غنم وړه نیمه پیمانه چې هغه یو چارک کیږي، بنا په دې باندې جائز او روا ده چې 15 کیلو چې موږ هغې ته په عرب کې اوس کچمن ویو یا ورته دړی ویو، دغه یوه دړی وړه د 4 کسانو نه کفایت کوي. ولیکن د 4 کسانو په ځای په 2 کسو باندې دا ورکړی شي په سر د 2 کسو، یعنی پوره پیمانه د یو نفر، نو 2 پیمانې 15 کیلو راځي. دا به ډېره غوره وي، انتهایی غوره به وي. او همت د دې پکار دی چې پوره پیمانه د هر جنس نه ویستلی شي. ولې د الله دین دې پټ نه وي. او هغه دا چې نیمه پیمانه غنم یا نیمه پیمانه وړه د غنمو دا هم جایز دي. او په دې معنی د سننو صحیح روایات چې صحیح الجامع کې ورته شیخ صحیح ویلی دي، د هغې روایتو په بنیاد معنی جائز ده چې نیمه پیمانه غنم ورکړی شي. او اجتهاد د معاویه رضی الله تعالی عنه هم په دې معنی دلیل دی چې جمهور صحابه ورسره ومنه، او یوازې ابو سعید خدری رضی الله عنه د هغه اجماع ماته کړله. نور اجماع سکوتی د صحابه کرامو هم په دې راغلی ده چې نیمه پیمانه د وړو یا د غنمو دا جائز ده. او لکه څنګه چې زموږ په دې سیمو کې وریجې، وړه، غنم، جوار، وربشې د روزۍ دپاره خوړلی کېږي، د دې نه سرسایې ایستل جایز دي. همدارنګه قرط پنیر راغلی دي، همدارنګه وڅکې میز او خرما راغلی دي. نور هیڅ شی غلې دانې او میوې ننګولي وغیره څوک په سرسایه کې نشي ورکولی، همدارنګه روپۍ نشي ورکولی په راجح قول د اهل علمو کې. لکه مجالس شهر رمضان د شیخ ابن عثیمین رحمه الله ته وګوره، په هغې کې ترکیز په دې باندې کړی دی
چې مخلوق تاسې قیمت او نرخ مه ورکوئ، پیسه مه ورکوئ، جنس ورکوئ. دا سنت ته ډېره نږدې ده. څونه احادیث چې راغلي دي په هغې کې ټول د طعام ذکر راغلی دی. وړاندې مو تنبیه دا ورکړه چې په مدینه کې غلې دانې نه وي، دوی به په پیسو باندې غلې دانې اخیستلې او بیا به یې خلکو ته ورکولې. او اوس چې د کرونا مرض الله دې د ټول اسلامي امت نه پورته کړي، هغې فقر عام کړی دی، نو اوس فقیران غلې دانې ته ډېر محتاج دي. او هر هغه څوک دا قبلولی شي چې څوک زکات قبلولی شي، او دا په هر مسلمان لازمه ده. واخر دعوانا